ولا كان سيب لي الاسرار نايل غرا لي نو تبارك الله امران مريم سلام مالي عليكم. مريم را بالا اسرار او مريم په دچوي په ګونو کې اسرار یو یو شل ګلو ولا ایګه جنیر انا غیبه شو مړه خدایا دا ازار دے دچا شوم چې دا قد سارم لول یو مریم په دچوي د تکړه شه تکړه شه نا زما څه سره کور غالي بکټي خسي بي کور بکټي مریم مریم مقابله ده مریم نا مریم اسرار سره مقابله زما نشي ګلو کولی باندې راسته ګوره په ګلو باندې پټکی ها مریم مقابله ده مریم مقابله ده اسرار سره مقابله نشي کولی کای با مریم مقابله ده مریم آی لوف یو مریم مریم لن ته عزت خبره ده مریم رولا طول رولا طول دبره دوباره ده دوباره ده تم ته تم یې ده کومونه کی سپیکرونه کی جان ما ته ګورې ستاسو ګورې اسرارا پاتې مینانه ولې دی خپل کوته ګورې اه مریم پاتې ده دې خالي اسرارا ګډو اسرار ته خیال دې اسرارا اسرارا ته پد چې وی دې الا مریم دل ویشته مننه مننه اسرار مننه اسرار مننه اي لاف يو اي لاف يو بس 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 اسرار بس اسرار دې کټلو نا اسرار مقابله ده مال دې تا به ودې څو ترا زما مریم ته دنیا ګول نه راته اسرار مل مخه مریم والو دې سره ګول نه ډیر دي مریم سره قطول الا اسرار مننه اي لاف يو اسرار اي لاف يو ډیر ویشته ګورا زما زما ګول نه لګا چې دې سره ګول نه دا دا که تاسو لاندې خبرې چې تاسو چې تاسو دا غشي بیا غریب ګولینه وسره نی او کنه چې بیا دغه شي دوی کې دي جنکو کې دا چل بیا دا چل کی زما زما سړی وی غریب دی گاډی هم نشته بنگلم مثلا نشته موټر هم نه نيزه اسرار رازو زړګي چې سوکته دادی دادی کا دادی بدل کا سوکه جو دا اسرارا تا سنگ جیسا کم ایڈی دا اسرارا دا قید قد بیا را غی اسرار دا بل ایڈی نه خا دا دا ایڈی نو بدل دا شین تصویر دی مړه کم تصویر دی د سو تصویر هاندی دا شین تصویر بارو غو تا نه کاری سو خړه داره لاړونی ارو وشتلونه دقه دی مریم جانی بس کا کنه قربان ډیره مننه مریم ډیره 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 مننه الا السلام علیکم وعلیکم السلام بیبو دا موج به بیبو دا موج په قبیله بکوا دا شر له باندې کې او ما ورګار تیاری کوي قسم نه مکه ګوره خالد زما رور دې دا خالد زما سر ځان مننه مننه اسرار مننه خو زه لی ونه په دې نه چې دا وان دې پکې اور دا ور دانګم کو چویل چې جانان دې پکې مقابله خبره مننه اسرار مقابله سره سړي شي کوئی ما خاطر وي مریم راوالا مریم راوالا خدایا دا ازار دې دې چا مریم نو سوچ کې جاړي وري اته ما جاړي اسرار دوشو په دې आवाज تو مریم مریم جان لوف یو اے اوس په لاله باندې لایو ته باندې ګوري دا ځان ته مزیا کسان ناشي زه خو په مسجدې ما ګور اوس او اسرار او هو قربان تعال لګي چپ په مسجدې مریم چپ شه وې ته په مسجدې ما خو مریم چپ شه ټماټر خرڅ کړی دي نه نه جان نه دا ته خو برانډ دی کنه ته خو برانډ دی تاسو مریم نه بلا کلی علی خان علی خان دی په مولا علی خان کوم غروانی زما مهرباني مهرباني وا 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 تاسو ورشي ثانک یو سو ماچ سبا سبا زړګي سبا سبا مریم ته سبا راسته زما ډیر زوري کار دی ګوره ها
سالار مرا ولا سالار عمران سالار مرا ولا عمران سالار مرا ولا لازم بدل زمان عمران سالار يوم من خلال نكي مريم لك شيري بكي خالد مريم بكي سيدا مايا عمران مرا تو ما ترجم كده لك بقلي نو چکل تو تاسو واجی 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 ډیر مننه ثانک یو مه بوته چا ما ده نا پاکستان کې ده کنه په پاکستان کې اے ها دا څه وې مړی موي کدل بی بولا ګو ته بی بو ثونه خشته دا بی بو ثونه خشته ماشوم دی ګوره لاس کې وسره دی ګوره دغه له سیمی سیمی ناستے غریب تے دے نور واغشتل دا وسر وقتی ختم جو سی نور را واغشتل سیمی خان وقتی نہیں جی دکا وسر رو بیشتل او سی نور رو لے اے نو نو روزا بکی سادار سے دا سادار سے بکی بے رکھ لکھا شی لگے شیرون تے ورو شاعر دے ہاں شاعر دے شاعرو لے ونی گوندے دے لے ونی گوندے دے تے مو ایمے تے پی ٹی ایم ورکو یوٹیلیٹی گلے میں ما لگ سی تباہ کر پدیرا مریم دے کو دے ما خبر تارا تو ہے مریم کہے تو خبر کو ما تلک صبر کسی بھی جس دا مالک کا دے مریم تو دے کے سو کہ تو سارا پوری گیم نو کہ تو سو خود کے لے ونی سبالے پکال کې دې پیراخ لمه او ورته مریم یا یو کله ورته غوزی وګنا یا زه غوزی کوم ورته او دا سبب ته کې ککولې ته کې ککولې نه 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 بیبو بیبو زو استاد دې بده صرف ګاز غاښه ما ورې په دې ظالم ته سم سبت کړی دی ورته کوشا یا ساره ته کوشا یان څنګه بل سیمی دا وخت لای دا مریم نه را دا وختي لایو کې څنګه ته ویچار سدوای لوي ما ځان لدی نه کک سغشتې نه کک سو ته ګسدې دی لا تندې وته دا ویختو به سکه ګوړی کمه دا وته پلای کې لګیا دلی ونه دا د نن کو شم تر دی وای راو کې نه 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 زما مرګره دا زما خور دا هغه ته ما ویلي ټیکا می ځان لا غستې دا د څه خپل ټیکا دا هلا ټیکا واچوم او ویختر اخوار کوم ما بیبو دې ما بیبو زما جومبر اچوله زما جومبرو ګوردا زما جومبر دې مه چې راځي اره ساجد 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 روغ هم سر راخ کارو اګه ساجد خو بس مننه لري مره لکته ساجد نه ما ته واتس اپ کې میسج وکړه خالدا بیبو دې ها مریم مریم ته تا فالو کوم کنه ما سره ستا نمبر نشته اسرا تا سره شته اواز بدر بدر کم ما ته واتس اپ کیرو لیدا دی نمبر ما نمبر بدل کړه دې زماره پاکستان په نمبر واتس اپ ته هغه بیبو سشتا بیبو ته خو جمع سره مریم نمبر نشته کنه ما ته نشته ما نه واتس اپ ډیلیټ کړو شو تا دا پته نه نه موبایل چینج نشو مریم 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 سا واز دې سلو راځي دا ولي پتہ نشته وای مریم आवाज ریس لو راځي اوس صحیح اوس ته आवाज صحیح شو مریم موبایل می خراب شوی مریم ما ته انبوکس کیرو لګا دبا سیمی تو لګا ما یا دا پالو کا اوس می ما ته انبوکس کیرو لګا ما ته نمبر لګا سبا و لازمی راځي جنې ګورې کار مې سره ډیر ضروری نو نو خبر ور نو نو دا بس ځوان جګړو کې جګړه دا بس مریم بس بس سبا کی ملما دی درې ما روټي دعوت ور کړې دا نور ملمانی دی ورسا راځه کړو استان لاندې کوچا استان لاندې کوچا
یاره بیبو خواهد بیبو نه خواهدی کارو بیبو رونری بودی ون خواهدی با دی ماره گی بیبو با دی ماره گی با دی رونری ون خواهدی اره گه یاو میان یاو میان چمشا چمشا با دی ماره گی با دی رونری ون خواهدی در رونری یو کرا تلخ که در کوشا خیر دی بیا با دی روانی در کوشا اصرار دست که سیمی سیمی نو نو سبب از ما بلگوری رازی و روته نمی بره ازی که بکیگی ازی که بکیگی ولی مریم خودونه پیمز جنه ده دالیمانو طالب جان غریب سڑه ده درانی ولی ده نا خبر او رئی سبب در زم زبا می اپی تمی اویم اپی تمی اویم چرا زمان سر لار شخور تمی اویم هلا بل فرند می راوی مور دیم راولا پلار دیم راولا رول نیا دیم نیا دیم راولا نیا نیا دیم بوزا نیا پاری هم چکرو یت تا خدای دی تا چی که نو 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 زان سر دکو دا ترمز کی چه یو سا خمر یمو اے مریمو زان سر دکو دا ترمز کی چه یو سا چنیتی سی لاری چون پڑقی امور تو دوی نا غلقی روٹے پخی کبتا بخی باندی کورانے روٹے او ساق بولا راوالی مستاق او پوختو دا سر بلو ولی نونو ولی نونو سا بکی بگی ولی دا سالن مانن نور که مرمان خلاکی سی پاری گئی نورو نونو لا غریبا دا کنن نورو غریبا دا کنن خبر اور اسرارا اسرارا تا او سووی چی ما روٹے کڑی دا ما کڑی دا کتا کڑی دا آو ما کڑی ما بلکل کڑی دا دا بیا و خبر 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 نا بڑو خالی دا چاوی چی روٹے میں کڑی دا نا اسرار وی کنه چا پی جو روټه پی جا روټه بس خبره خبره دس دن خبره روټه ما کړی روټه ما کړی دا نو نو زما من ما شو بی بو ته پاکستان نه کړ راځي کړي ونن در سو کړي سبا در زما سو پر اتلو رتلو مون بډا گا شو تا وختیم تا وختیم طالب جان ته پاتو نه کړی دی طالب جان سلام سے بلند دیو سلام سے بلند دیو شوری کنا اوکے اوکے زام سلام سے بلند دیو لکھا سلام سے بلند بائے بائے نو نو ہاں جی بائے بائے نو نو لکشیرو نو نو لکشیرو نو باور دا سلام سے دگر چت کدے عمران خان دا ماشوم تصویر چلے گدے لکشیرو نو بدی باورو دیر مو خان دلوری دا ماشوم تصویر بلے گدے ماشوم بے بو سخر بے بو غریب بخورم جان عمران خان نمیده عمران خان راسه خوری او داسې نه غریب دی ګوره او دا دقه دی دقه دی عمران خان راسه خور سلامونه نیکې له احترامات مې ونه عمران سالار مصر الله الله ټول مرګري خدي کنه جی وعلیکم السلام مننه مننه څنګه دی بو ته خی خالد بی ته خی کنه نو نو ته خی خیر دی بو الله پاک ضرورت ته خی اسرا الله ته ډیر ویل گیفتنګ گیفتنګ مکو خو هغه جینې ته واستو ویل چې زما گیفتنګ دغه نو بیا خو مونږ ویل چې را دسی کې دی نشي نه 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 مننه مننه مارتی ویل چې نه به کې ورسې مکو اسرا الله مننه کوم ها دا خپل دا خپل زنه درولم ګرام نه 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 دسی واستم مکو کنه ګوره کده ته خو زبر ته کوشم ګوره بیبو فضاله که یو خشته خونتی شیر دی سیمی خان تا داله که لده شیو که ما تا خور بارک یو شیرو آیا منگو میکنه لک بند که سادار سیم ده خبدان برا تا بلکن لما ایزا خوشحالیم ده خبدان شیرونو ما بیخی خبتی گوره